السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس او یو نوی ویډیو ته ښه راغلاست. په دې درس کې زموږ موضوع دی فعلونه. نن بیا هم د فعلونو په باره کې خبرې کوو. یو څو مهم فعلونه بیا هم تاسو لپاره تشریح کوم. امید لرم چې ورباندې پوه شئ، ویډیو تر اخره وګورئ او په ټولو فعلونو باندې پوهیږئ انشاءالله. راځئ چې درس شروع کړو. مونې رهبری کول. پروپوزې پیشنهاد کول، یو چاته پرپوز کول، یو څوک پرپوز کول. تونتې ازمایښت کول. امپوختې وارد کول. پرودویر تولیدول. غلوې پورته کول. سلوې پاسول یا پاسېدل، خپله پورته کېدل. سونتیغ احساس کول. اصل کې سونتیغ بوی کولو ته استعمالیږي، بیا هر کله چې سونتیغ شي بیا احساس کولو ته استعمالیږي. ادوغې مینه کول، یو شی یا یو څوک خوښول. پاردونې معاف کول یا بخښل. سوتې ټوپ وهل. تونیغ نیول، یعنی یو شی نیول، ساتل، یعنی هولډ کول. په انګلیش کې ولته هولډ استعمالیږي. دیپاندر اړه لرل، پورې تړاو لرل. یو شی یو څه پورې تړاو ولري هغه وخت کې دیپاندر استعمالوو. ګرامپې معنا ختل. سوتونیر حمایت کول، سپورت کول. avoir envie de غوښتل. servir خدمت کول. décider پریکړه کول. پوزې کېښودل، پوښتنه کول. دواړو لپاره پوزې استعمالیږي. اسوغې معنا ډاډ ورکول ته هم استعمالیږي او بیمه کولو لپاره هم استعمالیږي. لکه اسوغونس بیمه لپاره وایي، نو اسوغې فعل هم دی، هغې لپاره هم استعمالیږي او ډاډ ورکولو لپاره هم استعمالیږي. دا زموږ درس و. امید لرم چې ورباندې پوه شوي یاستئ. که چیرې کوم سوال، کوم پوښتنه لرئ نو تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ او په راتلونکي ویډیو کې به تاسو لپاره تشریح کړم.